اجزای بینده مهماندار هستم. توریالای همت و آگاه مسائل سیاسی با ما در استودیو است و در رابطه با صحبتهای اخیر وزیر دفاع محترم وزیر صاحب مجاهد را که در ارتباط صحبتهای داشتن و انتقاد شدید هم بالای پاکستان داشتن و گفتند که نباید تیاره های بسرنشین بیان و از حریم کشورهای دیگه وارد افغانستان صورت بگیره، که در ارتباط هم با محترم توریالای همت آقای مسائل سیاسی میخوام یک تفسیرشان را داشته باشم. سلام بخیر، من نچی برنامه بود خیر و سهلا دکم وزیر دفاع خو بیا پا در کلنه ای راپور که او ویلی بیا برگونون هم ووش ول او موضوع هستند حریم فضایی یا هم ده مجموع که ده همسایگان و ده حریم بندی با تفسیر را پیوله ول ده گوانده یه هوادون نتایری را جیگی گیا ده افغانستان پر رسمیات نپیجندی، افغانستان حکومت نلری، افغانستان نیرو نلری، افغانستان چه شایی نلری چه بالاخره یا بی سرپوخ دی خوندی و تایره راشی و پا افغانستان که خپل عملیات تر سرک و برتلاش. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم سید مطیع الله احمدی صاحب زتاتا د ملي راډیو تلویزیون محترم او کارکونکو لیدونکو او اوریدونکو تاسو سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم. خبره دا چې دا پښتنه باید د ملکونو نه وکړو، که په رسمیت مې نه پیژنې یو حکومت ته او یو ملتونه دي. نو افغانستان 50-40 میلیونه نفوس له دا یو ډېر عظیم هغه ده، د ډېرو د څو ملکونو مجموعه دا نه جوړېږي. داسې ملکونه دي چې 3 میلیونه 2 میلیونه 5 میلیونه نفوس لري، خو ټوله دنیا د هغو احترام کوي. دا چې د موږ هغه نه کوي، د کې دوه سبب دي. یو دا ده چې 30-40 کاله د موږ ملک جنګونو ځپلی، او دا د همدې ځینو ګاونډیانو او د ظالمانو نړیوالو استکباري قوتونو لخوا، یو ځل د شوروي لخوا، بیا د ناټو د امریکا لخوا، دا 30-40 کاله موږ په خپلو وینو کې لمبوي. وزیر دفاع د موږ چې کومه خبره کړې دا ملي خبر ده، دا د هر افغان د زړه ترجمانی خبر ده. دا د ده کوم ابتکار یا نوی هغه نه ده چې موږ وزیر دفاع یا دا احسان په ملت وکوي. دا وزیر د دفاع ده، دفاع وایي چې حدود و فضا او مځکه او ټولو نه به دفاع کوي. نو دا په ده باندې لازم دي او فرض دي چې او دا اول ځل نه ده، دا څوم ځل ده چې دا یې کوي. یوازې په دې باندې نه، حتی یو ځل یې دا وویلې او ملت یې ډېر خوشحاله ده، او ده به خپل مسؤلیت ادا کړی چې یوه بټنه هم وي، یوه تکمه هم د اصطلاح د افغانانو د اسلامی امارت څه چې د هر افغان یو توکمون بل ځای کې وي، د ملي اردو وي، د پولیس وي، یعنی د بیت المال څه وي، هغه په ما باندې لازم دی ویلې، هغه به زه راغواړم. او دا د ملت هم پرې حق ده چې هغه باید دی راوغواړي، ځکه دی وزیر د دفاع ده. نو ده چې دا کوم خبره کړې، دا د بین المللي اصولو او د اسلامي اصولو بشري اصولو او ټولو قوانینو سره برابر خبر کړې. ده په ځای که هر څوک که تم وزیر دفاع وای همداسې به دې کړی وه، که داسې دې نه کولی نو ته بیا په اصطلاح د ملت سره تا بیا صداقت نه کوو، تا بیا خیانت کوو. نو ده چې دا خبره کړې ده، د ټول ملت هغه کې غزل ملت نه دا غواړم چې تر څو دا ګاونډیان او نور دنیا په دې پوه شي چې دا یوازې د وزیر دفاع خبره نه ده، او دا د ټول ملت خبر ده، حقیقت کې د ټول ملت ده. خو دا عمل کې وښي به په ټولو ولسوالیو په ټولو ولایتو کې، لکه څنګه چې ډرون حمله وسوه د ظواهري بانک د هغه په خلاف په ټولو ولایاتو کې، د جمعې په ورځ مظاهرې راووتلې ټولو ولسوالیو کې د کابل په شمول، دغسې دې بیا دا مظاهرې راووځي او همدا دې راووځي به چې موږ د وزیر دفاع دا تنه د خبره نه ده، د موږ 50-40 میلیونه نفوس خبره ده. دویمه خبره دا د وزیر دفاع یوازې دام نه دي ویلي، همدغه مجلس کې ویلې چې د موږ 50-60 تیارې په ازبکستان او تاجکستان کې ناستې دي. دا دې هغه کې موږ په دې ګاونډیانو غږ کوو چې تاسې که د خدای نه نه ویرېږئ، دا خپل ولس نه خو وشرمېږي، د ځان نه خو وشرمېږي. د افغانانو دلته ککرۍ سپر کړې 2.5 میلیونه او د تودو اوبو ته رسېدو مانع وګرځېدل د شورویانو، که نن به نه پاکستان و نه به امارات و نه به سعودي و نه به بل ول. نو دا احسان موږ د پاکستان او ایران او دو سره هم کړی، دا احسان هم د تاجکستان و ازبکستان ترکمنستان او دو سره کړی چې 70 کاله دوی د کمونیزم په خېټه کې ول، 70 کاله موږ د شوروي د روسیې نننۍ روسیې له خېټې دا راوښکل او دا آزاد کړ، کنه تر اوسه به دا د هغو په خېټه کې و. نو دا احسان د افغانانو په کار ده چې دوی نورې مرستې حکومتونه موږ سره وکړي، هغه خو نه کوي نه کوي. د موږ تیاری ازبکستان تاجکستان کې ناستې دي، د موږ وطن ته د فضا له خوا نه هغه راځي، دا چې د هر ګاونډي نه راځي، هغه یوازې پاکستان نه،
که ایرانی که تاجکستانی که چینی که هر ملکی که ازبکستانی چې دغه فضا زمزکنه یا فضانه چیرته راځي دښمن او دښمن نشین یو شی دا دواړه چې څوک ورته هغه برابرۍ دا یو شی دی د کې کوم فرق نشته. بعضې خلک په دې باندې وایي چې ولا موږ سره خدای امکانات نشته ځکه دوی د موږ رادارونه راته خطه که 15 په سلنه کې میدان هوایی ټول میدان هوایانې چې څونه دي د افغانستان په سلو کې 15 حتی کمپیوټر یې تاسې ولیدلی چې هغه یې ماتې کړې ولکه لپراپو درته څه هغه رسولي وو تیاری اره کړلې نور همداسې هغه یعنې 15 سلنه امکانات په هوایی میدانو کې دا له منځه وړي امریکایان چې کومه ورځ تلل یو 1.5 د اګست چې آخري کسې وه چې سبا یې ورځ او د شپې په 12 بجې آخري تښتېدونکی عسکر وه او یرغلګر و ظالم چې 1,000,000 افغانان یې په 40 کلو کې هلته شهیدان کړل چې دوی تلل په داسې حالات کې لاړه چې راتلل هم په بمبارو په دوه د بمونو مور خور پلار ورور ټول استعمال کړل بیا چې تلل هم آخري هغه یې وکړه چې دوی ویل موږ داعش بمبار کړ تهرګر و هغه بیا خپله دوی قانې سو معذرت یې وغوښته او هغه یې واچوه چې 40 واړه ماشومان او سپین ږیرو زنانې په خپلو وینو رنګ کړه نو دا کارونه دوی په راتلو کې وکړل په تو کې هم اوس هم شو دا یو کال څو چې موږ باندې پیسې د موږ کنګل کړي په رسمیت هم نه پیژني که نور څوک هم په رسمیت پیژني دوی په سترګې وباسي امریکا نو اوس یې په ولګې باندې 40 په بمونو ووژلو او اوس هم دا یو کال په ولګې باندې د موږ خپله حق حقوق چې د موږ هلته دي هغه 10 میلیارده هغه هغه کړې په رسمیت هم نه پیژني واردات او صادرات راسره نه کوي د موږ بدنامۍ ته کوشش کوي معمولي د میاشتې وزر قدر چې مثبت چې منفي کار وي هغه نه سپین غر جوړوي دوی نه درندوي پامیر غر جوړوي او د پامیر غره قدر چې موږ مثبت کارونه وي هغه نه د میاشتې وزر جوړوي او دلته کله ګلدان کې د جاسوس په لاس بم کې د کله بل د موږ د بدنامۍ او د ناکامۍ د افغانانو لپاره امریکې اوس هم لاس نه ده اخیستی او بله ورځ به تاسې اورېدلي چې دا خبرې دی وکړه چې امکان نه لري نه ده چې موږ به بیا ځو موږ وایي چې وه سړی ته شوروي نه دی عبرت وانخیست خپل ځان نه دی بیا عبرت وانخیست تر اوسه لا کال پوره نه ده چې 15 کاله بعد دا خبر کړې وه چې څه کسان مړه وای دا واړه غټ شوي وای بیا به یو خبر وه اوس تر اوسه پورې سپین ږیري ژوندي دي واړه به ټول په خپل حال دي دا اوس وایي نو ته چې تلې ولې لاړې خو ته خو دا د افغانانو د قربانۍ په نتیجه کې ته ووتلې لاړې او شکست دې وخوړه او ماته دې وخوړه بیا کېناستې وړو پزې د ځان ته په دوخه کې جوړوله خو چې افغانانو کومه ژمنه درسره کړې په هغې وفا کړې چې خاوره به د چا خلاف نه استعمالېږي یوازې د تا نه د سر و مال به دې په امن ووځې دښمني درسره نه لري دښمني دروازه تا خلاصه کړې وه او موږ هغه بنده کړه اوس یې ته بیا راخلاصی نو د اسلامي عمارت سرپرست وزیر دفاع چې کومې خبرې کړي دي دا بالکل حق دي زه په نړیوالو خصوصا په ګاونډیانو غږ کوم چې موږ خشونت ته مه مجبوروئ له ده نه زیات او دی هغه تیر ځل هم ویلي وو وزیر دفاع چې موږ ده ته مه مجبوروئ چې په نورو کارو دا هغه د حالات دي خو زه چې څونه معلومات لرم امریکا دا غواړي چې ګاونډیان په خپلو کې وجنګوي را بشه هم دغه منطقي سیاست ته براشو امریکا سیاست خو د افغانستان په قبال کې دا مشخصا معلومه ده او تاسو هم په دې ارتباط باندې تفسیره ولرودله لیکن دا ګاونډي هیوادونه بیا ولې دومره موږ سره نازواني کوي په هغه عامه اصطلاح باندې نو دوی خو نه باید دغه د بهرنیانو تیارو ته اجازه ورکړي چې د پاکستان یا د ایران او یا د نورو کشورونه په حریم باندې راشي افغانستان کې خپل عملیات ترسره کړي او بیرته لاړ شي احمدي صاحب دکې شک نشته دا بعضې خلک دفتن حاله ګوري نقده معامله ګوري ده ته نه ګوري چې دا د ماته پیغور ده ته نه ګوري چې سبا مشکلات لرم ده ته ایران نه ګوري چې هلته له سعودي او نورو سره مشکلات ده ته پاکستان نه ګوري چې هندوستان سره مشکلات دي ده ته تاجکستان او دا نه ګوري چې شوروي سره یو راته آزاد شوي دي اوس بیا په هغه کې دا مشکلات لري نو ته چې ما سره دا کوې زه به یو ورځ صبر دوړ اخرې زما جام لبریز کېږي او ډکیږي واخره بیا غکیږي نو دا خو د افغانان دي دا د موږ ټول افغانستان سره دښمنی ده چې د موږ په اصولي هغه باندې مامدا ده که دا زه اوس ایران ته وایم که زه اوس سعودیانو ته دلته جای ورکم خپله فضا ورکم په ایران باندې لاړ شي هندوستان ته دلته ورکم په پاکستان باندې لاړ شي څه فغان به د دو اوچت شي ته خپله سوچ وکړو چین ته دلته جای ورکم او دا لاړ شي په امریکې په خلاف د امریکې به هم چیغې اوچت شي زه ګاونډیانو خبر د ګاونډیانو باندې دا غږ کوم چې په خپل ولس او په راتلونکي تاریخ او د خپل مستقبل ته او لږ زره هغه سې لږ کار وکړي تاسو خو داسې کارونه کوي چې تاریخ هم له تورو کړنو ډک به وي آینده کې دوی خپله دغه کارونه کولی کوي که نه بیا دوی هم تحت اثر دي یا استعمار لاندې دي او دوی هم خپل واک نه لري دوی دو شیان دي یو واک نه لري حقیقت ته دا ټول اکثره او یو دا چې څه پیسې دفتن ورته څه ورکړي چې واخله دغه پیسې او هغه پیسو د ازمېدو لپاره دوی دغه رقم
کارونه کوي فضام پله ورکوي مځکه م ورکوي دا شل کاله کې تا ونه لیده ایران هم ورته مځکه ورکړې وه حتی ازبکستان هم حتی پاکستان هم شل کاله یې مځکه م ورکړې وه او اوس د اوا خو دا خو تالته خبر وکړله چې موږ د تا په کسان ناغه کوو د تا دښمن ته لارو جای نه ورکوو ته یې د موږ ته مه ورکوو زه هم ده ته باید زه په ولسونو غږ کوم د پاکستان د ایران د تاجکستان د ازبکستان چې راوځي خپل حکومتو مقابل کې چې تا څه د امریکې غلامۍ کړۍ په غاړه کې اچولې دا خو زموږ ګاونډیان دي مذهب دین ژبه کلتور عادات ګاونډیتوب دا د موږ شریک دي دا تاسو څه شروع کړي ازبکستان او تاجکستان باید تیاری ورکړي او پاکستان او ایران او دا نور باید خپله فضا د هغو په اختیار کې ورنه کړي دا خو موږ سره مستقیما جنګ ده د کې شریک ده شریعت کې هم همدا شی دي که یو کس په زر کسانو مړ شي حضرت عمر صاحب کسان یو کس وجلی و په حمص کې او بیوی ویلې که دا ټول خار شرکت کړی و د سړي په مرګ کې ما به ټول قصاص کړی و قصاص سن به مې دا وجلی و نو چې یو کار کې څوک کومک کوي څوک مواد ورکوي څوک لار ورکوي څوک پزا ورکوي څوک ځکه ورکوي څوک ټوپک ورکوي څوک یې ډزوي دا ټول شریک دي نو دا یو میلیون چې افغانان شهیدان شوي د کې چې هر چا امریکې سره د شل کاله کې خپل مځکه ورکړي پزای ورکړي کومک ورکړي تیلی ورکړي لوجستیک ورکړي دا ټول پکې شریک دي خو موږ افغانان د څه خلک چې څونه غمن سره وکي موږ بیا په اول شپه چې راغلو مجاهد د اسلامي امارت ویاند ویل چې موږ ټول دنیا سره چې 25 ملک راغلي وو موږ د دښمنۍ دروازې وتړلې که څوک سره دښمنۍ کوي موږ بیا مجبوري په موږ بیاغه کې خو موږ چا سره دښمنۍ کوو نه کوو تیره په هیره نو افغانانو سره چې څونه زیاتی وکړي او چې بیا م ورته غاړه پټه کړي هغه وایي هر څه درته م هغه کوي او که تا افغان سړي ته یوازې پښتون نه تاجک ازبک پشهي څوک چې دلته دا خاوره کې هغه ورځ ما ایټالي هغه سره مرکه وه هغه د پښتو خبره چې پښتانه څه شته وایي پښتو ما ورته ویل پښتو پارسي ازبکي نه ده دا خاوره کې هغه ده یو دین د اسلام کې چې د موږ روح ده یو دا خاوره د موږ جسد ده دا دواړه چې کوم چا کې وي دا ته مال یو کال دوه کاله دلته تیر کړه ته به مې داسې غیرتي کېږي لکه تاسو په اصطلاح ته وایي چې پښتون غیرتي ده موږ وایي چې دلته څومره دي ترکمن ازبک هزاره تاجک پښتون پارسیوان دا ټول غیرتي دي دا اسلام غیرتي دین ده او دا خاوره غیرتي ده نو مالې تاسو دوه ایټالیان هم یو کال دوه کاله تیر کړي تاسو به مې داسې غیرتي لکه دا موږ چې یو ځکه خټکی خټکی نه رنګ اخلي نو موږ نه هم رنګ اخلي دغې خاورې نه رنګ اخلي د اسلام دین نه رنګ اخلي نو زما هغه دا ده چې افغانان غیرتي دي او د غلام په سترګه دې ورته څوک نه ګوري چې افغان ته ووایي افغان ته اول دا تا ته او بل ته یوه افغان ورته ته مې غلام یې هغه درته وایي تا هغه پلار او مور هم د ما غلامانو خو که ته ورته وایي ته مې ورور یې بیا هغه وایي زه د پښو خاوره یم غلام دی یم نو زه ګاونډیانو باندې غږ کوم په ولسونو چې خپل د حکومتو مقابل کې راپورته شي مظاهرې وکړي جلسې وکړي جلوس وکړي چې دا افغانان خو موږ ته پکار دي ایران دي موي پاکستان دي موي چې د هندوستان په څونه جنگو کې د پاکستان سره د افغانان هغه سوي دا چې شهیدان سوي دي ورته کشمیر کې څه کې دوی قبرونه دي څه دي بیا به موږ سره همدغه سم ملګرتیا کوو بیا به د ایران سره هم د تاجکستان سره هم چې بل ملک کوپر پر راځي کنورې څونه کوو جای خو ورته ورکو لکه موږ ته چې جای راکړی دا اوس هم موږ مهاجر په ایران کې دي پاکستان کې دي په هغه کې دي دا خو ورسره کوو امریکا قصدي دا غواړي چې دغه ولسونه سره هغه کې نو ځوانان دي جذباتو کې دا اوس هم ډېر افغانان جذباتو نه هغه سوي په همدې خبره همت صاحب یو ځل مخکې هم مجاهد صاحب یو تنده خبره وکړله ازبکستان چارواکو ته ویلي چې د تیارو په ارتباط باندې چې زموږ تیاري راکوي بیا هم اوس یې پاکستان دپاره یو تنده خبره درلودله په خپله کلنۍ ګزارش کې ویل چې نه باید داسې یو کار ترسره شوی وي نه باید وشي دې نه مخکې د واخان کې هغه مسله چې شوې وه هغه د مرز مسله وه بیا هم مجاهد صاحب دلته خپل تندې خبرې ورلرودلې په دغه کنونی شرایطو کې چې اوضاع مد نظر ونیول شي که امارت اسلامي دې ته پالیسي ورته ولري او توجه ورته ولري ځکه چې د رسمیت پیژندلې مسله د ټولو نه مهمه مسله ده څه نه وایي او سیاست باید د امارت اسلامي له نړۍ سره او بخصوص د ګاونډیو سره ګوره تا د تند اصطلاح استعمال کړه تندې نه دي کړي که تندې خبرې وای او تند په کار دا و چې هغه ورځ چې د موږ تیاری هلته تللې وې دا خو امریکایان نه دي بولې همدې افغانان پیلوټان پکې وو خپله تښتېدل تیاری متښتولې هلته کېنولې باید په همه ورځ یې ورته ویل ټماټم ورکړې وه چې دغونه وخت درته راوړه تیاری تونده دغه ته وایي کنې عملاً یې پیاغه کړی وای زه بیا هم په ګاونډیانو غږ کوم چې دا د غنمو لار په ژرنده یي هر رقم حالات یي سبا به د تام دغه تیاری دلته راغلي بیا به د چیغې هغه ته وتلي خلک مسلمانان دي په انزجار باندې راغلي انفجار کوي د ځان نه چې دغه د دوی ظلمونه حکومتونه ویني چې دوی د امریکې غلامان دي څوک د روس غلامان دي تاجکستان ازبکستان ایران پاکستان کېدای شي چې دغه سری سي خو موږ سره همداسې سوي د هندوستان تیاره دلته راغلې ده موږ ورته ورکړې د بل ملک د روسیې تیاره دلته راغله قندار ته موږ د هر چي سنین مواد پکې ول دا مرته ورکړه تیر ځل د امارت کې دا کار افغانانو کړی خو د ما تیاری تا تلته ناستې دي ظالمه بل هغه خبره دا ده چې د ما دغه قلم ورک شو دا چې هر چا سره پیدا سو هغه د ما غل ده
هغه پوس او بیا کردان چې ما بازار کې واخستم ما څه کې واخستې زه که سړی باید چې د غلا مال کوم ځای کې پیدا سو هغه د سړی غل ده هغه د ما چې یو توکمن وي د ما چې یو انفور وي که وایي بعضې خلک وایي تجارانو راوړي ما اخیستې ایران کې تاجکستان کې پاکستان کې چې ډو پیدا سي ایمبي وي رینجر وي څه وي دا د ما غل ته شاید در راغلم نور ته ګرځه چا نه دې اخیستې هغه پسې ګرځه نو تنده خبره د هغه نه دنه نوره نرمه نه وي که دا زه د هغه په جای وای ما همدغه سې ازبکستان تاجکستان پاکستان سره عملاً کړ ورته مې ویل چې یو میاشت درته وخت ده او تیاره که کومه خرابه یې جوړه یې که کنه موږ انجینران در لیږو دا ویلېږه که نه یې رالېږې ټینګ شه یو دوه درې او ورسره مې معامله هغه کو نو ده ډېر پلار غوندې ښه د حوصلهناک وزیر ده وړاندې وروسته ډېر ګوري دې ته هم فکر کوي چې ایران کې مې مهاجر پراته دي دې ته هم فکر کوي چې پاکستان کې پراته دي تقریبا لس میلیونه مهاجر موږ په دا نورو ملکونو کې لس میلیونه نو هغو باندې هلته سره تبۍ او سور تنور نه شو جوړوی ورته نو ځکه دغه نرمې نرمې خبرې کوي نو دا تندې نه دي ډېرې نرمې دي تندې خدا دي چې دوی فضا خپله ورکوي مځکه ورکوي تندې خدا دي چې ما ښکاره تیاری او هلیکپتر یې هلته کېنولي دي تندې خدا دي چې مرکزونه یې خلاص کړي د ما د افغانانو خلاف هلته فرهنګي او نظامي فعالیتونو اجازه ورکړې کومکونه ورسره کوي تلویزیونونه رسنۍ ورته خلاصې کړي دي او لګیا دي او هر ملک دا تندې دغه ته وایي چې موږ هغو ته وایي چې دا نو امریکې یو بدماشي شروع کړې دا اوس هم په امریکې هم غږ کوو که تا کې لږ هغه وي چې یو څوک قدرت پیدا کړي اصیل وي هغه کوشش د دې کوي خو زه تعجب کوشش د دې کوي چې ډېر نرمي وکړي دا چې هغه کې آپس له غرمې مالداره سوی یا آپس له غرمې قدرتمند سوی نه تاریخ لري نه څه لري جغرافیه به یې نیولي په چل یا په ظلم یو ځای کې به جغرافیه لري خو تاریخ نه لري کوم خلک چې تاریخ لري هغه سل کاله وړاندې ګوري سل کاله بعد ګوره پښتنو ویلي یو سړي پلار چا وژلی او سل کاله بعد واد واخیست بیا ویلې والا هغه مې چالاکي جلتي مې وکړه چالاکي مې وکړه یعنې تیزي مې وکړه سل کاله بعد هم نو وایو ګاونډیانو او امریکې او نورو کمزورې تل کمزورې او قوي تل قوي نه پاتې کیږي ګوره بیا به د افغانان که موږ نه وي د موږ مسیانو کړوسیان به تاسو مسیانو کړوسیانو نه هغه اخلي بېغیرته سړی دی چې خپل کړوسیانو مسیانو ته هېڅ نه پرېږدي که پیسې که جایداد دي قمار غوندې هغه کوي او غیرتي سړی هغه چې خپل اولاد ته بچي ته مسیح ته کړوسي ته دښمني پرې نه دي مال ورته پرېږدي عزت ورته پرېږدي او ښه تاریخ ورته پرېږدي نو زه په ګاونډیانو باندې بیا غږ کوم تکراران په ولسونو یې غږ کوم چې خپل هغه ته د راجیک چې خپل حکومتو باندې د فشار راوړي حکومتونه یې ګوتو په شمار به د امریکې غلامان وي د روسو د چین غلامان به وي خو ولسونو نه نقصان تاسې ته راځي سبا تا باندې دغسې راځي هر ملک چې چېرته دوه ملک دي دنیاوالو همدغه ته مشکلات پیدا کړي دا خو ډیوران پیدا کړی هلته ایران سره هغه کړي دلته په هر ملک حتی ترکیه کې کردان یې اخو دا خو کړي دا د هغه سیاست ته د دنیا د مستکبرو د یرغلګرو چې هر ځای کې باید تفرقه بنداز حکومت کو او نفاق واچي اوس بیا دا نه وایي نفاق شروع کړی په دې ګاونډیانو ته نو زه په امریکې باندې دا غږ هم کوم چې اوس دنیا یو قطبي نه ده درې قطب د یو د اسلام د غټ قوي بل د روسو چین او دام درته ده بل نو موږ افغانان ته څو پورې همدغسې متوازی هغه کوو چې په تنګ سي وایي په جنګ سي نو چې ته راسره هغه کوې مجبورېږم چې زه بیا داسې یو عکس العمل درسره وکړم چې هغه به بیا تا ته هم ولسو ته به دې هم خني یو تا ته به هم خني او بل ته هم زه بیا هم غږ کوم چې د مجاهد صاحب د خبرې د افغانان هم حمایت هم ملاتړ وکړي او دا موږ د ګاونډیانو چې ولسونه چې دي دا د په میډیا ته رسنیو ته او په مظاهرو ته او جلسو ته راوځي په ځان د رحم وکړي او په افغانستان 45 میلیونه افغانانو باندې د رحم وکړي دا چې د یو چا کور نه په تا ډز کیږي هغه هم د تا مجرم ده ما د حضرت عمر صاحب ورته وویلې چې و کسانو باندې کس وجو کدا ټول خار شرکت کړم ما به ټول قصاصان وجل نو د موږ په دا یو میلیون شهیدانو کوم او مخکې دوه نیم میلیونه چې د روسانو خلاف شهیدان شوي چې هر چالته یو خبر هم د روسانو په ګټه کړي دا شل کلو کې د امریکایانو د ناټو په ګټه باندې یو خبر هم چا کړي دا دا یو میلیون شهیدانو کې لاسونه په وینو ککړ دي او د چاته څنګلو د چاته دی ګوتې او چاته دی خو شریک پکې دي نو هغه د توبه وباسي او افغانان غیرتي خلک دي معذرت دی وړاندې کې افغانان د خلکو معذرت مني کور مودان همت سب مننه چې به تفصیل هم دستاش نمودل.